لیکن هر پانتون څخه درو څلوېښت تنه د یوې قوي طب په برخه کې تر دوه کلونو زده کړو وروسته فارغ شول. د کندهار پوهنتون د طب پوهنځي رئیس وایي د یوې قوي طب په برخه کې فارغ شوو ماسټرانو ښه زده کړې ترسره کړي او په دې برخه کې ټولنه ډېره اړتیا هم لري، ځکه په معالجوي برخه کې ډاکتران زیات دي خو وقایوي برخه کمزورې ده. د هغه په وینا که چیرې دغه مسلکي کسانو ته په ادارو کې د کار زمینه برابره سي، په وقایوي برخه کې به ډېرې ستونزې حل سي. په وزارتو کې دغسې ماهرین کسان که چیرې موجود وي هغه د دغسې ستونزو د حل لارې دپاره حادثیانې جوړوي، نو که چیرې د لوړو زده کړو د وزارت دخوا څخه همدارنګه د عامې روغتیا د وزارت دخوا څخه د دغسې کسانو دپاره په مهمو بستونو کې په مسلکي بستونو کې د دوی دپاره زمینه مساعده سي، موږ په دې باور یو چې دغسې کسان به نسبتا نورو کسانو ته د صحت په برخه کې ښه لاسته راوړنې ولري. بلخوا د کندهار پوهنتون پخوانی رئیس وایي د وقایوي طب په برخه کې د ښځینه ډاکترانو زیاتوالی هم ډېر مهم دی، ځکه لا هم په هیواد کې د مور او ماشوم مړینه زیاته ده او وقایوي برخې ته ډېره پاملرنه نه ده سوې. د هغه په وینا په هره برخه کې د ښځو ګډون ته اړتیا شته، خو د روغتیا په برخه کې د ښځینه ډاکترانو اړتیا زیاته ده. ښځې یو شمېر داسې ناروغۍ لري چې هغه نشي کولی د یو نارینه ډاکټر سره مطرح کړي، هغه ضرور دی چې باید دغه څخه د ښځې سره باید په تماس کې شي. داسې ناروغۍ ښځې لري چې هغه نر ډاکټر نشي کولی ورنږدې، صحتمند باید یو ښځه پرستاره وي. نو په دې خاطر باندې امید لرو چې د دوی د زده کړو مخه نوره ډبه نه کړي، دوی ته اجازه ورکړي تر څو چې په هره برخه کې خصوصا د صحت په برخه کې هم تر لوړو کچو پورې تحصیل وکړي. فارغ شوي ماسټران بیا وایي دا چې د وقایوي طب په برخه کې کاري ساحه پراخه ده، نو دوی ته باید په ادارو کې د کار او دغه راز د دکتورا زمینه برابره سي. خو زموږ هیله د دولتي ارګانونو څخه خصوصا د لوړو زده کړو وزارت او د دولتي لوړ پوړو چارواکو څخه دا ده چې د دغو کدرونو څخه د دولت په اډانه کې کار واخلي او هغه ناخوالې چې دا مهال د عامې روغتیا وزارت په مدیریتي سیستم او د هغوی په عملیاتي سیستم کې ستونزې موجود لري او هغوی د دوی په واسطه باندې له منځه یوسي. زه د مشرانو څخه هیله کوم ترڅو موږ ته د دکتورا فرصت برابر کړي، ترڅو موږ علمیات زیاتولو سره وکولی سو خپل د لویدلې د خلکو لاسنیوی وکړو. مسؤلین وایي د وقایوي طب پروګرام چې په 1395 هجري شمسي کال کې په کندهار پوهنتون کې پیل شوی، له دې وړاندې هم 28 تنه فارغین ټولنې ته وړاندې کړي چې تر اوسه د فارغینو شمیر ټول ټال 80 تنه ته رسیږي. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.